بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مونږ فورم ته مونږ به راشو به مونږه انپوټ ټیک شروع کړو. لومړی خو به زه راشم دلته به ولیکم نیم. دا پرون دا کار کړی مو خو مونږ بیا د سر نه ځکه کوو چې تاسو به لا ښه یاد شي. زه لیکم چې نیم مونږ سره یو ټیګ و د انپوټ په نامه باندې انپوټ ټایپ. نو ټایپ مونږ ورکوو څه دې کې مونږ ټیکس لیکو. کله چې مونږ نوم لیکو هغه مونږ په ټیکس باندې لیکو، نو ځکه ما ټایپ څه ورکو ټیکس مې ورکړه. او بیا د دې نه بعد مونږ یو بل اټریبیوټ ورکول، هغې له مونږ پلیس هولډر ویلې. دا مونږ سره شی دی، مونږ سره پلیس هولډر دی. دې بیا دلته دې منځ کې مونږ چې څه په دې فورم کې غوښتل هغه مونږ ورکول. دلته مثال زه ورکوم چې انټر یور نیم، داسې مونږ دا ورکول. او دلته مونږ یو بي آر ټیګ واچوو. دلته دا مونږ سره چې شي دا مونږ سره کلوز شي. دلته دا زه سیو کړم، واپس به دا دلته څه کړم بریوزر باندې شو کړم. دلته ګورئ انټر یور نیم. واپس زه راځم، زه لیکم چې مثال ما نه پاسورډ وغواړي. بل ته راشم، ما انپوټ ټیګ به والم دلته، او ټایپ زه څه غواړم، ټایپ زه پاسورډ غواړم. ټایپ زه پاسورډ غواړم. ته به ولیکو څه پاسورډ. پاسورډ مې دلته ولیکه او پلیس هولډر څه ورکوم. دلته پلیس هولډر ورکوم څه انټر پاسورډ. دا به سیو کړم، واپس به دا شو کړم. دلته ما دا څه وی انټر یور پاسورډ. راځو واپس مونږ دې نه بعد دا خو کار مخکې مونږ کړی و، که داسې مونږ زه ایمیل غواړم هلته به څه ولیکم ایمیل. بل ته راشم ولیک انپوټ ټیګ. انپوټ ټیګ دلته به ولیکم څه ایمیل. دلته پلیس هولډر کې ورته وایم چې انټر ایمیل. دا به شو کوم براوزر باندې. راته څه چې انټر ایمیل. زه غواړم چې بي آر ټیګ واچوم، دا لاندې راشي مونږ سره. دلته یو بي آر ټیګ واچوم، دا به سیو کړم. ګورئ انټر ایمیل. ښه دا هر څه مونږ تېره ورځ ویلي وو، څنګه مونږ ډیټ والو، څنګه مونږ ټایم والو. راځو مونږ چې نوی کار کوو نن مونږ په ډراپ ډاون لیست باندې کوو. که فکر مو کړی وي کله چې مونږ خپل برډ ډے انتخابوو په فیسبوک کې کوم آی ډي مونږ جوړوو، نو هلته مونږ ته یو لیست راکوي چې دې کې ته خپل ډیټ انتخاب کړه. نو هغه مونږ څنګه جوړ کړو. مونږ سره یو ټیګ دی د سلیکټ په نامه باندې. دا به زه شروع کړم او دا به دلته کلوز کړم. د دې منځ کې مونږ سره یو بل ټیګ دی د څه په نامه د آپشن په نامه باندې. څه په نامه باندې د آپشن په نامه باندې. اوس د دې منځ کې زه څه لیکم، زه وایم چې انټر یور برډ ډے. زه لیکم چې څه برډ ډے لیکم. دلته داسې مې دا ولیکله. دلته ورته وایم چې څه 2000 یا لیکم چې څه سچرډے. داسې لیکم سچر. داسې مې سچرډے ولیکله او دا به زه کاپي پیسټ کړم. دلته دلته به ولیکم څه سنډے. داسې دلته څه منډے.
ته ولیکم څه ټوزډے ته ولیکو څه وینسډے ته ولیکو څه تھرسډے به ولیکو هلته موږ څه ولیکو فرایډے ولیکو پی آر مې ولیکل ته هلته به څه ولیکمه هیپن مې دلته ورکړم هلته ولیکم څه ډے فرایډے مې موږ سره دا به سیو کړمه واپس به دا شو کړم دلته دلته موږ ته یو لیست راغو انټر یور برډے دا به زه یو بی آر ټیګ بلته واچوم زه یو بی آر واچوم دا به شو کړم واپس ما نه پوښتنه کوي چې ته څه وکړه ته بل ډے انتخاب کړه دلته کلیک وکړه ماته یو لیست راکوي دلته منډے دی مثال وینسډے دی تھرسډے تاسې هر څه لیکلی شئ داسې ما خو شارټ ولیکو تاسې بیا پوره ولیکئ داسې غټ لیست تاسې باید جوړ کړئ داسې دې ته موږ ډراپ ډاون لیست وایو تاسې ګورئ تاسې سلیکټ په واسطه باندې همداسې موږ ایئر لیکو داسې بل سلیکټ ټیګ والا دلته داسې دا انتخاب کړه دغه چې انټر یور کنټري داسې لیکمه چې مثال څه انټر یور کنټري دا ورته وایم چې څه کنټري خپل هیواد څه کوي دلته انتخاب کا زه لیکم چې څه کنټري در څه وایم دا وایم چې مثال څه افغانستان مې دلته ولیکه داسې ته مې داسې ولیکه څه ته مې ولیکه پاکستان ته واپس راغله ته مې ولیکل داسې ایران هلته مې واپس ولیکه څه ترکی هلته واپس راشم ولیکم څه انډیا ته ولیکم تاجکستان ته ولیکم څه ازبکستان دا به سیو کړمه واپس به دا شو کړم دلته ما ته چې انټر یور کنټري دلته به یو بی آر ټیګ زه واچوم تاسو ته لا ښه شو شي زه بی آر ټیګ دلته واچوم اوس همدلته مې زه لاندې واچوم بی آر ټیګ دا موږ سره لاندې راغله تا وی انټر کنټري نو چې کوم هېواد ته انتخابي یا داسې څه کولی شي داسې ته انتخابولی شي نو دا موږ سره هغه څه و د ډراپ ډاون لیست چې موږ څه کړو په پیج کې کریټ کړل تا نو دا موږ سره څه و دا موږ سره د فارم جوړول و نو د خیر سبا ته به موږ بله ویډیو کې به موږ چې فارم موږ څنګه منظم جوړ کړو تاسې ګورئ دا غیر منظم فارم موږ سره راغله تاسې ګورئ دا ګډوډ موږ سره راغله نو په بله ویډیو کې موږ دا فارم په ترتیب جوړوو موږ څنګه کولی شو موږ دا فارم په ترتیب سره موږ جوړ کړو نو د اوس لپاره دا چې زموږ د ویډیو سایز اوږد نه شي موږ دا ویډیو په همدې ځای سټاپ کوو نو د خدای په امان